خپل وطن د جوړولو ټینګ سوګند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم. موږ د امارت اسلامي خصوصا د شاروال صاحب نه، موین صاحب نه، د شاروالي له ټول پرسونل نه موږ ډېر راضي یو او ډېر ترې خوشحاله یو. دا یو امانت ده د دولت له خوا نه موږ ته وسپارل سو، او انشاءالله چې شاروال صاحب ته اطمینان ورکوم چې د موږ ولسونه انشاءالله چې دغه نعمت چې موږ ته راکول سو د دې به شکرانه ادا کوي او د دې به ساتنه کوو. د خپل وطن د جوړولو ټینګ سوګند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم، د پرمختګ نوي. ما بسیار زیات خوش هستیم از شاروال صاحب کابل که بسیار توجه خود جدی به طرف کابل گرفتن، با خصوص در پلان سرکسازی خودان. ما بسیار خوش هستیم از شاروال کابل که بسیار با اوج خوبش کار خودان پیش می بارن. مات آزادارم پسالنگونو سارا، مرحم پرتی بپریتارم ورت پیوند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم، د خپل وطن د جوړولو ټینګ سوګند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم. قسم می کړی دی په خپل لاس به وطن جوړوم، قسم می کړی دی په خپل لاس به وطن جوړوم، ځان ته بیلچا او کولنګ اخلم کمر بند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند. کومه پروژه چې افتتاح شوله دغه پروژې مراقبت او دغه ساتنه دغه منطقې خلکو په مخ کې د غاړه کې د شپږم د ترېشتم گذر دغه حفاظت وکړي، مراقبت وکړي، اوبه بې ځایه لاړ نه شي، او دا کوڅې دا کوم چې کوم پخسوي دی نه موږ تاسو ښه استفاده وکړو دا وساتو. د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم، د پامیر څوکو ته ورځم د حوریات چیغه کوم، د پامیر څوکو ته ورځم د حوریات چیغه کوم، تک سپین بیرغ به په لاسونو کې بلند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم، د خپل وطن د جوړولو ټینګ سوګند اخلم، د پرمختګ. شکر الحمدلله موږ د شاروال نه د شاروالي نه موږ خوشحاله چې دغه سړک تیر کړو او موږ ته ډېر سهولت دی، موږ تېره خوشحاله او منندوی خدای دې وکړي چې په کابل کې دغه سړکونه جوړ کړي، دغه سابادیان وکړي، دا خلک تېنه خوشحال دی. پردیو باندې مأمونانه کینم په تمه، د پردیو باندې زمیله تیرو تجربو څخه نور پند اخلم، د پرمختګ نوي ګامونه ښه څرګند اخلم، د خپل